محترم مسافرین کولای شي چې خپل ټیکټونه د وزیر محمد اکبر خان په یو لسم سړک کې له مرکزی دفتر او یا هم په خار کې له ټولو ترول اجنسیو څخه ترلاسه کړي. د اړیکو شمیرې 0 و 3 و 5 اویا او 0 و 9 و 10 و 11 اویا. د افق شرق هوایی شرکت د افغانستان نخلوونکی. سلامونه اوستل مشي له هیواد دننه د څو مهمو خبرونو سره ټکی. پر یو بل د دوه مخکښو نوماندانو کنایه ویل. محقق وایي هغه کسان چې ادعا کوي عبدالله نه ولسمشر کیږي د دوی د ډلې پر وړاندې روانې جګړه په لاره اچولې. اخوا بیا اشرف غني خپل سیال ته په کنایې ویلي چې له چا سره یې د څوکۍ ورکولو ژمنه نه ده کړې. د ټاکنو د پاشلو هڅې د دویم پړاو ټاکنو د ګډوډولو لپاره د طالبانو ترهګریزو ډلو هڅې او د 15 استادانو برمته کیدل. ترهګرو د کندهار ولایت د پانتون 15 استادان برمته کړي. بخیر اغلی تاسو له یک څخه د 4:15 دقیقو پښتو خبري ټولګې لیدونکي یاست. زما سلامونه هم ومنئ، هیله ده تر پایه زموږ سره اوسئ. محمد محقق خبرداری ورکوي هغه کسان چې ادعا کوي چې ډاکټر عبدالله به ولسمشر نه شي د اصلاحاتو همپالنې ډلې ترمنځ رواني جګړه پیل کړي. محقق اشرف غني احمدزی داسې تورنوي کله چې اشرف غني احمدزی د مالی وزیر و د ګردنې دیوار د لوی لارې له جوړولو ډډه کړې. له دې سره ډاکټر عبدالله یو ځل بیا د میدان وردګ ولایت د بهسود ولسوالۍ لال او سره جنګل اوسیدونکو ته د ګردنې دیوار د لوی لارې د جوړولو ژمنه وکړه. د ډاکټر عبدالله پلویان واټونو ته راوتلي او د اصلاحاتو او همپالنې ډلې د مشرانو د تصویرونو په لګولو سره په ښار کې تګ او راتګ کوي. خو د اصلاحاتو او همپالنې ډلې د ټاکنیزو مبارزو په 20 ورځو کې د غور ولایت د لال او سر جنګل ولسوالیو او د میدان وردګو د بهسودو ولسوالۍ ته سفر کړی دی. خاغلی عبدالله د ګردن دیوار لوی لارې جوړول چې د هیواد مرکزی سیمې د هیواد له لویدیځو او ختیځو سیمو سره نښلوي او په مرکزی سیمو کې د برېښنا بندونو او هوایی ډګرونو د جوړولو ژمنه ورکړه. د مرکزی سیمو له خلکو سره د ښاغلي عبدالله بله ژمنه د مرکزی سیمو د ځینو ولسوالیو د ولایت کچې ته پورته کول دي. در مورد تشکیلات ولایت و دایزنګي بحث شد. دریجه جز تقاضاهای اولی شما است. ما انشاءالله در چارچوب قانون افغانستان در پهلوی شما در این ارتباط هستیم. تیم اصلاحات و همگرایی نظر مردم میگیره و انشاءالله در راستای قانون در مطابقت با نظر مردم عمل میکنه. این وعده را هم شما از ما دارید. خو ولې په تیرو کلونو کې د ګردن دیوار لویه لاره ونه رغول شوه؟ د ښاغلي عبدالله دویم مرستیال محمد محقق اشرف غني احمدزی تورن کړ چې د دغې لارې د جوړېدو مخنیوی یې کاوه. جنجال به همراه جناب رئیس جمهور کرزی همی بود، همراه همی کاندید محترمی که حالی میایه میگه من ګردن دیوار آباد میکنم. همی د 15 سال گذشته چرا آباد نکرد؟ هر وقتی که بودجه از دره میگفتیم که پیدا شوه میگفتن دنیا سر اینجا بودجه خرج نمیکنه، شرایطش سرد است و فلان است و ده ها دلیل می آورد و بودجه نمیداد. خب په دې ورځو کې د دوه مخکښو ډلو د مشرانو او پلویانو ترمنځ ډېرې خبرې ښکته پورته کیږي چې هغوی د ټاکنو ګټونکي دي، خو دا ځل د رواني جګړې په اړه خبرې کیږي. بعضی ها میآیند به گوش مردم میخوانند که اگر شما رأی هم بدهید دکتر عبدالله را کسی نمیمانه که رئیس جمهور شود. این جنگای روانی است. هیچ کسی حق ندارد رأی شما را ضایع کند. تعیین کننده رأی شماست. لنوماندانو د ملاتړ بهیر ادامه لري. نن په کابل کې یو شمیر ښځو د اصلاحاتو او همپالنې له ډلې ملاتړ وکړ.
لا بل خوان نن یو شمیر سیاسی ګوندونو د اصلاحاتو او همپالنې له ډلې خپل ملاتړ اعلان کړ او ډاکټر عبدالله عبدالله د ولسمشرۍ لپاره غوره کس وباله. په همدې حال کې د بلخ پوهنتون یو شمیر محصلانو هم خپل ملاتړ د اصلاحاتو او همپالنې له ډلې اعلان کړ. د دې سره ډاکټر اشرف غنی احمد زید د کابل ښار له میرمنو سره ژمنه کوي چې د بریا په صورت کې به د زور ویلو او له دود سره مقابله وکړي او د ښځو پر وړاندې به هر ډول تاوتریخوالی له منځه یوسي. له دې سره ډاکټر احمد زید خپل سیال ته په کنایې سره وایي چې د ده په تګلاره کې د وزارت او ولایت ورکولو د ژمنې دود نشته. نور جزئیات میوند فدا وړاندې کوي. له یو شمیر ښځو سره د اشرف غنی غونډه د ټولنې هغه برخه چې پر وړاندې له ناخوالو وایي او له اشرف غنی احمدزي څخه غواړي چې د بریا په صورت کې دغو ناخوالو ته د پای ټکی کیږدي. طی ده سال یا 13 سالی که ما در میراق توجه جامعه بین المللی قرار داریم، زنا انوز هم به عنوان مزدوران بیمزد، نفقه خور، با اشکال مختلف بی‌عدالتی ها، تبعیض، نابرابری ها، خشونت های با انواع مختلفش، یعنی اینها رو در زندگی روزمره خود اینا تجربه بکنن. هنوزم جوابم هست. اشرف غنی احمدزی هم د زور ویلو په کلتور باندې په کلکه نیوکه کوي او ژمنه کوي چې د بریا په صورت کې د جنسیتي ناخوالو پر وړاندې به مبارزه وکړي. دریای خون دری خاک جاری نمیشه چون ما اجازه نمیدیم که جاری شه. خو اوس چې د دواړو نماندانو ترمنځ یو بل ته کنایې ویل کیږي، دلته هم کنایه نه ده هیره او د کابل بانک مسله سیالې ډلې ته په یوې سوژه بدله شوې. در کجای دنیا 850 میلیون دلار دارایی عامه به هوا میره و دو نفر مسئولشه 3 سال بندی میکنند، در حالی که یک زن غریب اگه 4000 افغانی را دوزی کده 10 سال حبس مجرد میتنش. خدا یوازینه کنایه نه و چه دلته ویل شوی. جناب دکتر صاحب عبدالله تابال مثل که 600 وزارت خواد داشته و باید در خیمه در تالار لوی جرگه باید از این کابینه افغانستان و ولایتاش ببینن. یک وزارت بر 100 نفر. یک وزارت بر 100 نفر. خو دلته په آزاده هوا کې د کابل ښار یو شمیر ځوانان راټول شوي او له اشرف غنی احمدزي څخه خپل ملاتړ اعلانوي. اگر اشرف غنی احمدزی ببره همین رقم افغانستان ما باید از هنچی خلاص کنیم، یعنی پاک کنیم. از ډاکټر اشرف غنی احمدزی مونږ دا پیغام مونږ هغه ته رسوو چې مونږ کولی شو ځوانان خپل افغانستان آباد کړو. خو نن هم له لږو کنایو او د خپلو پروګرامونو په تشریح کولو سره د اشرف غنی ټاکنیز پروګرام پای ته ورسید. سبا چې د ټاکنیزو سیالیو وروستۍ ورځ ده، هغه ورځ چې له پای ته رسیدو وروسته د ټاکنو تر ورځې به نه د دغو نماندانو د پروګرامونو د تشریح کولو کوم خبر وي او نه به هم یو بل ته د کنایې ویل وي. بل خو بیا د دویم پړاو ولسمشریز ټاکنو پوری 3 ورځې پاتې دي. طالبان او نورې ترهګریزې ډلې هڅه کوي څو د سرپل، فاریاب او جوزجان په ولایتونو کې دغه بهیر ګډوډ کړي. د یک ټلویزیون رپورټ ښیي چې پاکستانیان، عرب چچنی او د ازبکستان د اسلامي تحریک غړي له طالبان سره د ټاکنو د امنیت د ګډوډولو په برخه کې مرسته کوي. د دغه رپورټ له مخې د لیلی دښته د طالبان په پټنځای بدله شوې او ناقانونه وسله والې ډلې هم د ټاکنو په درغلیو کې ګواښ. حسیب مودودی په دغه رپورټ کې وایي چې په شمال کې د شمال په لوی لارې د پخوا په پرتله ناامنه شوي. تېرې ناخوالې او ګنګه راتلونکې په شبرغان کې شین سهار بډای ښار، خو خلک یې بې وزله دي. په دې ښار کې ډېری له بې وزلۍ کړېږي، هغه دردونه چې تر اوسه یې درملنه نه ده شوې. خدای بردی د نورو لزګونو ملګرو په څیر یې رنځیږي. د کورنۍ یوازنی نفقه راوړونکی، ټوله هیله یې په ټاکنو کې برخه اخیستل دي. بازار ډیر سوړ دی، څوک له بې وزلۍ کړېږي، څوک له ناامنیو او ځینې هم که چیرې کار پیدا نه کړي او خالي لاس کور ته لاړ شي نو د خپلو ماشومانو له سترګو ویرېږي.
دیوری دیش پاراسمی ټاکنو کې د جلجان خلکو په پراخه کچه برخه اخیستی و په دویم پړاو ټاکنو کې یې هم په برخه اخیستلو لومړی خبره ده. جلجان د افغانستان په شمال کې دی او د نږدې نیم میلیون وګړو سره یې په ټاکنو کې اخیستمنه ونډه لرلې. دوری د شپاړسمو ټاکنو کې 108 مرکزونه دغه ولایت ته ځانګړې شوي وو. 119 مرکزونه پرانستل شول او په اتو مرکزونو کې ټاکنې ترسره نشوې. د غبرګولې په څلورویشتمه هم د دغه ولایت په ځینو برخو کې د ټاکنو د نه ترسره کېدو احتمال شته. فکر میکنم ایش تغییرات د دور هم نمه، اما اش سایت ما یک سایت شاید که اضافه شود که در تحت تهدید بلند امنیتی قرار بگیرم. این در مجموع در نو سایت ما انتخابات برگزار نشه. اټکل کېږي چې په جوجان کې نږدې شپږ سوه طالبان فعالیت کوي. هغه اورپکي چې د ټاکنو د ګډوډولو لپاره یې مټې رابډ وهلي دي. د جوجان امنیه قمندان دغه ګواښونه ښه درک کوي. د جوجان او ټاکنو لپاره ګواښ دشت لیلی بستر خواب طالب چهار ولایت، سه ولایت شده، هم پاریاب، هم سرپول، هم جوزجان. از جوزجان هم پرار کده با موجه رفته، سرپول هم پرار کده موجه رفته، از پاریاب هم. ما در این نزدیکترین فرصت پیش از انتخابات، خدا اگه ما را فرصت یاری بکنه، یک پلان سه جانبه را زیر کار داریم. پیش از انتخابات باید اگه عملیات قوی با استقامت بکنیم تا بتانیم که مردم از این مصیبت نجات بدیم. جوجان لس ولسوالی لري. له هغو څخه درزاب او قشتبه ډېرې زیانمنې دي. هغه ولسوالۍ چې د لیلي دښتې ته نږدې دي. په جوجان کې یوه جمله نږدې د ټولو په خوله ده او هغه دا ده چې وایي د بدلون هیڅ لپاره هیڅ لار نشته مګر په ټاکنو کې برخه اخیستل یې بدلوي. په ظاهر سرپل ډېر زیانمن دی. په تېره بیا د طالبانو په خوا کې پاکستاني او د ازبکستان د اسلامي تحریک اورپکي هم په دغو سیمو کې فعالیت کوي. په سرپل کې طالبان له خلکو عشر او زکات راټولوي او ناقانونه وسلوالې ډلې هم ګرځي راګرځي. د برید شپاړسمې په ټاکنو کې د رای ورکولو 111 مرکزونه په پام کې نیول شوي وو چې له هغو څخه یوازې په یو مرکز کې ټاکنې ترسره نشوې. د سرپل ولایت د کوهستاناتو ولسوالۍ تر ډېره ګواښل کېږي، څرنګه چې یوازنی تړل شوی مرکز هم په دغې ولسوالۍ کې و. اټکل کېږي چې په سرپل کې به 350 طالبان فعالیت کوي. هغه ترهګر چې موخې یې د دغه ولایت ناامنه کول او د ټاکنو ګډوډول دي. طالبا ای بار نسبت به دوری اول عقدمندانه برخورد میکنن، به دلیلی که د دوری اول ناکام شدن و در این دوره آمادگی گرفتن که کوشش کنن که باید انتخابات بعضی نقاطی که نزدیکشان است اخلال بکنن. ولی ما به تناسبی از او ما هم آمادگی خود گرفتیم که باید به مو اندازه که اونا عقدمندانه برخورد میکنه و ما هم ظرفیت قوت های خود بالا بردیم که جواب دندان شکن برشون بدیم. دغه ولایت لبلخ، جوزجان او غور څخه ترهګر ورزی. کله چې ترهګر تر فشار لاندې راغلل نو بامیانو ته مخه کوي. د ټاکنو تر سره کولو ته درې ورځې پاتې دي. په سرپل کې امنیتي ګواښونه ډېر شوي او د دغو عواملو پر وړاندې د مبارزې لپاره چمتووالی هم نیول شوی. مو نمیتونی که مون بگیم نیروی طالب در ولایت سرپل نیست، است ولی پلیس هم است. ما چالشی که داریم در مقابل چالش آمادگی خود هم داریم، پروگرام خود هم داریم، تصمیم خود هم داریم. سرپل نږدې 900,000 وګړي لري. د نفتي زیرمو ډک ولایت چې اوسیدونکي یې لسګونه اقتصادي ستونزې لري. په دغه ولایت کې هم ټاکنیزې سیالۍ تودې دي. خلک د نوماندانو پروګرامونه په ځیر ګوري. دغه سړی د خپلې رایې په ارزښت پوهیږي. ښکلی طبیعت، پسرلنی هوا او شین چاپریال. می خواهیم رای بکنیم که برای آبادی همین شهر ما مردم یک رئیس جمهور صحیح بیاشه که خدمت بکنه برای له سرپل څخه نوی ووتلو د لارو په اوږدو کې د طالبانو له کمید سره مخ شو. امنیتي ځواکونه له طالبانو سره سخته جګړه کوي. پولیس، ملي اردو او د عامه نظم پولیس د لویې لارې د خلاصون هڅه کوي. دغه دیوال د ملکي خلکو پټن ځای دی. سیمې ته ډېر ځواکونه رارسېږي خو د جګړې د پای نښه نشته. چی رقم دولت است، چی رقم کاروبار است، چی رقم بی رقم خونه میشه اگه امنیت بیارد. آه طالب است. در اینجا هر روز میبره. د
دغه نښته له دوو ساعتونو زیاتیږي. د افغان امنیتي ځواکونو ترمنځ ګډوډي، بې نظمي او د همغږۍ نشتوالی له ورایه ښکاري. په پایله کې له دوه ساعته جګړې وروسته یو کس نیول کیږي. موږ له سیمې وځو خو نښته دوام لري. د لویې لارې بله ورځ. د دغې لویې لار ځینې برخې په تېره بیا د دولت آباد او قرمقل ترمنځ لار چې ځنګل نومېږي د ترهګریزو فعالیتونو ښکار ده. د سرپل او جوجان د پیښو له ویرې موږ له دغو امنیتي ځواکونو سره یو ځای کړي. د پولیسو په کتار کې فریاب ته ځو. اونا بیشتر جنگ های چریکی میکنن، نه تو نه سنگ جبهه بگیرن. نه نه اون تو جنگ بنا میکنن، فقط چریکی میزنن و خورد خورد نخورد میرن. یا پولایت اندخوی اولسوالی ده. ده میمانی خارتا ده تلو لپاره چمتوالی نیول کیگی. دغه چمتوالی خیلی چه امنیتی ننگوانه پا مخیلی. دغه سرای ده کاروان مشرای کبی. هر شیبه یه لاملگرو سر اڑی که ده او نوی لار خوبانه برده کبی. پا دیر چتکتیا ده زنگل لسیمی تیری گو. میمانی تا ورسیدو. په شمال کې ګڼ میشتی مرکز. په دغه ښار کې امنیتي تدابیر ډیر نیول شوي. تګ راتک د امنیتي ځواکونو لخوا څارل کیږي. په فاریاب کې په لومړی پړاو ټاکنو کې د خلکو ګډون پراخ و. تمه کیږي چې دغه پراخوالی دویم پړاو کې هم تکرار شي. طاهر یو له هغو ځوانانو څخه دی چې په ریکشه کې خلک تر خپله ځایه رسوي او تمه لري چې راتلونکی ولسمشر افغانستان ته ښه تګلوری برابر کړي. وخت کې من رای دادم باید دیگه امنیت خوب شود، باید کمک کنه د میمنه شار مو باید خوب شود دیگه. داسې کسان هم شته چې په ټاکنو کې د برخه اخیستو هوډ نه لري. محمد عمر چې ناامنیو اړ کړی څو قیصار پرېږدي، وایي چې په ټاکنو کې یې برخه اخیستو په ژوند کې بدلون نه ده راوستی. ولی د انتخابات که پیلان د کار یز نو سعی میکنم دلمون از رای په فریاب کې د طالبانو او نورو ترهګرو ډلو په پرتله ناقانونه او وسلوال جدي ننګونه دی. څرنګه چې دغه کسان لزګونه کلي اداره کوي. له څوارلسو ولسوالیو څخه یې په لسو ولسوالیو کې لیدل کیږي. اندېښنه دا ده چې د غبرګولي په څلورویشتمه به ناقانونه وسلوال د درغلیو لپاره زمینه برابره کړي. تهدید به خاطر تقلب شاید باشه، به خاطر تقلب باشه. از اون خاطر ما قبل است، قبل مناطقی که افراد مسلح غیر مسئول وجود داره اونجا را مشخص ساختیم و تصمیم گرفتیم که قوتای بیشتر امنیتی دفاعی خود را دو مناطق بفرستیم تا قماندانان یا گروپ های مسلح غیر مسئول در روند انتخابات مداخله کرده نتانند. دوری په شپاړسمه په فاریاب کې له 203 مرکزونو څخه په 196 مرکزونو کې یې ټاکنې ترسره شوې او اووه مرکزونه تړلي وو. دویم پړاو ولسمشیزه ټاکنو کې طالبان، پاکستانیان، چیچینیان او د ازبکستان د اسلامي تحریک په پراخه کچه د ټاکنو د ناامنه کولو په هڅه کې دي. په فاریاب کې د قیصار، المار او غورماچ ولسوالۍ ډېرې زیانمنې دي. بادغیس ته نږدې ولسوالۍ ترهګر هم تر ډیره له غوره، بادغیس او سرپل څخه فاریاب ته راځي. سلاس ما میش ناسیم پیش کیست و چون وخت بکار است که اینمی زمینه مساعد شوه که ما اونو مردم بخواهیم یا امرایش گپ بزنیم و مقابل دولت جنگ نمی کنم. میاشت نوی شوه. راتلونکو درې ورځو کې به خلک د رای ورکولو صندوقونو ته لاړ شي. د خلکو په ژوند کې بدلون او نوې ټاکنه چې تمه کیږي پایله یې هغه څه وي چې خلک یې تمه لري. خلک یې تمه د ټاکنو په ورځ به 813 مرکزونه تړلي وي. د امنیتي چارو اداره وایي چې دغه مرکزونه به د امنیتي ستونزو له امله تړلي وي، نه د تخنیکي ستونزو له امله. بل پلو د هیواد د ملي پوځ ځواکونو هوایي چارو مشر د هیواد ولایتونو لرې پرتو سیمو ته د حساسو توکو د لیږد ډاډ ورکوي. د کورنیو چارو وزارت هم د ټاکنو د پلټنې لپاره د 12,000 پولیسو ښځو د ګمارلو خبره کړې.
د امنیتي ګواښونو او ناسم اقلیمي وضعیت له امله باید دوه شپېته ټاکنیزو مرکزونو ته حساس توکي د هوا له لارې ولېږدول شي. هوایي ځواکونه د دغو توکو د لېږد لپاره چمتو دي چې د اړتیا په صورت کې به بهرني ځواکونه هم په دې برخه کې مرسته وکړي. په داسو ولایتو کې د موږ د اوس هلیکوپتر شته، په داسو ولایتو کې شپږ زونو کې موږ د صندوقو د انتقالولو دپاره کار شروع کړی دی. تنها په یوه زون کې پاتې دی چې هغه د مشرقي زون دی، نور په شمال کې، په غرب کې، په جنوب کې او په مرکز کې انتقالولو د صندوقو د انتخاباتو د دوم پړاو د خاطر خلاص شوي دي. خو تر اوسه د رایې ورکولو 1013 مرکزونه تړلي دي، هغه مرکزونه چې ډېری د تخنیکي او اقلیمي دلایلو له مخې تړلي دي. 813 سایت کې البته یک سلسله ملاحظاتی بوده، ما همون ملاحظات پیشنهاد کردیم به کمیسیون محترم مستقل انتخابات که هم ملاحظات امنیتی بوده و هم ملاحظات صبر و بر بودن محلات بوده و هم ملاحظات بوده که البته در اونجا سکنه وجود نداشته یا مردمایشان اکثرشان فلمسال یا با شهرهای بزرگ و یا با مراکز ولسوالی از اونجا آمدن. در رای ورکولو د خزینه مرکزونو د تلاشی لپاره 12000 خزینه پولیس ګمارل شوی. دغه خزینه پولیس دنده لري څو د رای ورکولو په زنانه مرکزونو کې امنیت ټینګ او خزی تلاشی کړي. 12500 تن از خوارای ما یا طبقه و ناس که به خاطر تلاشی البته د دوری قبل ترنینگ یا تعلیم تربیه ایده بودن و آماده شدن و 300 نفر هم به حالت دزرف دست کلی کشور ما داریم. دو دویم پڑاو تاکنو دا امنیت تینگوال هم دل لومړی پڑاو تاکنو دا امنیت پتسیر دا امنیتی ځواکونو لپاره لویا ننګه ونه ده و بلی دل شي چې دو دوی دغه ازموینه به څنګه وي. بل پلو تر غرو د کندهار ولایت د پانتون 15 تن استادان برمته کړي. دغه استادان چې د 303 ډول مسافرون کې موټر کې سپاره وو او له کندهار څخه د کابل پر لور روان وو، نن سهار د غزنی ولایت قرباغ ولسوالۍ سیمو کې د طالبانو له کمین سره مخ شول. محترم لیدونکو، له یک څخه پښتو خبرې ټولګه په همدې ځای سرته رسیږي. له ملتیا مو ډېره مننه کوم. شپې ورځې مو په خیر. د الله په امان.